سامان کتابونه په زارار سپېکا سات دی انتظار کوي تابوزی ځان سره س تاسو سم صرف پر کور بچ کول غواړې موري نو سو کما خلق په تماشا کا مزه نه اوتا تا نو ولې تاسو ما دلته نه پپټا باندې لګل غواړې د خپل خاون سره به زما د پاره نه چنګيږي هغه ته بدان نه وي چې دا غوي سوې ما سره سو کړو تاسو سره د خپل لور ته عزت لږ خیال هم نشته موري دا څنګه موري تاسو تاسو ته یاد شي هم تاسو راته ویلي وو چې دعا کوه پرې چې د سر نه دې صادر کوز نه شي اوس چې دا حالت رالل نو بیا به ته چپې موري زه به چیرې هم تاسو معاف نه کړم زه به چیرې هم تاسو معاف نه کړم مسز خاور چیرې هم نه خبر نه ده پری ستا قسم خورم چې ستا نه علاوه ما ته دې دنیا کې هیڅ هم خواږه نه دي خو خاور مې په دې کې نه مني هغه راته د اولې ورځې نه ویلي وو چې ستا په دې کور کې ځای نشته دی زما ځای خو چېرته هم نشته مورې تاسو څه پیدا کړی سلوما وایا چې سویل غواړې وایا زبۍ واورمه دا حق دی ستا خو په دې کور کې ستا د ایسارولو رسک اوس نشم اخیستی نن خو هغه تا له صرف نږدې درغلی دی سبا که زه نه یم اوس غلط حرکتو کې نو نه زه به هیڅ هم نشم کولی پری د آخرت په ورځ به دې پلار ته مختوره نه یمه بیبی ولی روانه ده دا بس دومره شپوله دلته راغلی وه
ولې تاسو ما دلته نه په پټه باندې لیږل غواړئ؟ د خپل خاوند سره به زما دپاره نه جنګېږئ. هغوی ته به دا نه وایي چې د هغوی زوی ما سره څه څه وکړو. تاسو سره د خپلې لور ته عزت لږ خیال هم نشته مورې. دا څنګه مور یې تاسو؟ زه به چیرې هم تاسو معاف نه کړم مسز خاور، چیرې هم نه. ته خو مټۍ ورکولو لتلی وې کنه سبا دي کره بری دې ولې ځان سره راوسته او غم سره د سامانه؟ ما وویل دا دلته نه شي اوسېدی مورې. پلیز پلیز هغه هلته نه شي اوسېدی. په هغه کور کې د دې ځای نشته. تاسو په دې خبره ولې نه پوهېږئ؟ ځای نشته که جوړول نه غواړي. تا جینۍ خو مونږ پسې لګېدلې ده. زه سبا ته فون کوم چې دا څه تماشا جوړه کړې ده. بابا جان تاسو مور په دې خبره پوهېږئ چې په نور خلکو شکونه نه کوي. او پلیز په مزه خبرې کوئ چې نیکه بابا دا زمونږ خبرې ونري. ریحانې بس سوال پسې سوال مه کوه. زه د پری ماما یم او هغه چې تر کومه غواړي دې کور کې اوسېدی شي. تاسو پلار اوزوی په یو ژبه خبرې کوئ. بس د پری ماما یم زه خو لکه چې ستاسو ډوسه یم نه. اوس په دې خبره باندې تاسو پوهېږئ؟ زما خدایا ډیر بدو شو. سبب هم ډیره پریشانی او مایوسه هم. سوری خو تاسو ټولو چې دا ترور په دویم ځای کې واده کړه دا تاسو نه صرف د پری سره بلکې د ترور سره هم ډیر زیات زیاتی وکړو. تاسو ته سخکاری چې هغه دغه کور مالکه ده. هیڅ مالکه نه ده دغه کور. یو کیر ټیکر ده چې صرف د هغه کور د سیزنو د حارث او ثانی او د خاور انکل د کور د ضرورتونو خیال ساتي. بس هغه خو هغه ځای کې دومره انسیکیور و چې نه خو زه حارث سره خبرو کول ته پرېږم او نه خاور انکل سره. سو وایم زه تاسو ته هغې ما ته ډېر زیات مینت وکړو. ما ته یې وویل چې ریحانه ورندار ته وویل چې پری سره څه سلوکم کې وکړه ورسره. خو بس په هغه کور کې ور لږ شان ځای ورکړه. څه مې کړی وې پرېښې مې وې هلته کې. پلیز مور سره دا خبره مه کوئ. هغه په دې خبره نه پوهېږي ځکه چې هغه د یو زوی مور ده د لور نه. او نیکه بابا ته هم دا خبره تاسو نه کوي ځکه چې هغه به برداشت نه کړی شي. مام پریشه چرته ده؟ چرته تلی ده؟ سو بچی هغه واپس لاړه. واپس لاړه خو آخر ولی؟ هغې خو ما ته وی چې اوس په هغه موږ سره اوسېږي. یو ځای خو به مو بیډمنټن کولو. ما سره به پروجیکټس کې هیلپ کو. د یونیورسٹی گوسپ پہ ما سره شیئر کول او ما به هم د خپلو ملګرو ټولې خبرې کولې. خو هغه ولی لاړه؟ بس بچی هغه هم دومره ورځو له راغلی وه. نه تاسو هغه واپس راغواړئ که نه؟ ستاسو لور ده. تاسو ته انکار خو به نه کوي؟ ټیک ده زه به هغې ته ووایم چې تا ثانیه یادی هغه به په فون خبرو کې ستا سره. ټیک ده. تا خو وکړل چې هغه دې واپس ولېږله. داغی واقعی دل تسسے نو اس پر انہیں انسیڈنٹ اگورا ما کنا غختل خوبیامیم کور کی پری خدا داغی پوجہ اس تہ ہر وقت اپسٹ خکاری اس تہ توجہ پا ماو پا ما شمانو بالکل ختم شویوا. دلته داسې ولې خپه ناسته یې؟
داسې ولې ګورې تپوس د نه کوم. اوس کمره کې مې تماشو که د غرمې روټۍ دې نه ده خوړلې، ام داسې پرته ده او راغلې دلته ناستې. روزانه یونیورسټۍ ته ځي؟ جی. چې یونیورسټۍ نه راشي نو تاله د کور کار کول پکار دي. کار مار به کې چې دلته اوسېږي نو دا نه یي چې راتلو سره کینو میلمنه شي. مامی چې تاسو څه کارم راته وایي زه به یې کوم. کم یو کارم نه، د بره ټول کارونه به امته کې. اوړاغ ګل دي، لوښي وینځل دي، د ماښام چیم پخول غواړي. ته اوس څه وړه ماشومه نه یې، پیغله یې، پوه شوې؟ ته سبا به د خیره د دې کور نه ودېږم. ته خلک به څه وایي چې مامی ورته د هېڅ چل نه دی خولې. مونږ خو د سبا واده سره په مصیبت واوړېدو. روټۍ اخره او څه چې درته ملاویږي هغه غنیمت وګڼه. او ها، کوشش کوه چې هېڅ بېسه سات ته مخامخ کېږي نه. د هر چا زما په شان دوی زړه نه وي. اسې داجي ګل خو ډېر په فخر لېږلې وي دې ځای نه. دوه میاشتې مو نه ساتلې ته خپلې مورو. پری بچی خد وکړه چې ته راغلې. ما ستا لپاره دعا کړې وه، ډېره مې یاده شوې وې. دوه څلور ورځې تېرې که بیا به ځې. زه د همیشه لپاره راغم نیکه بابا. څه ولې څه شوي دلته؟ وای پری بچی څه شو هلته؟ دخو راشه کینه ما ته ووایه. ووایه زما بچی څو شو؟ نیکه بابا، هلته مې ځان له ځای جوړ نه کړی شو. د غټو خلکو سوچ ډېر وړوکی وي. د ځان نه علاوه اډو بل څوک خوښ نه. خوب وری بچی، دلته به تا ریحانه پرې نه دي. هر وخت به پیغور کوي، خپله غوسه به درباندې وباسي. زه به یې برداشت کوم. هلته خو مې هم برداشت کول که نه؟ زه به دلته هم برداشت کوم، خو نیکه بابا زه به هلته نه ځم. زه خبره کوم سبا سره چې خپلې لورې ځان سره بوتلې وه، نو د هغې ذمهواري به یې پوره کړې وه. سپېته یې نشته نیکه بابا، هیڅ فایده یې نشته. هغه زما نه زیاته مجبوره ده. ولې داسې کېږي؟ عمر سعد. What happened? Who is he? He is my cousin. Nice meeting you, man.
زي يو جايز كاري اون زبلك نور دوكان تشيك اوت كم شور سو كده ريلاكس داو مير زاهد ده داو مير زاهد ده وزصرف ستا كزن يوم نور ور تسويم چه تزما فيانسي يه نوال دا خبر كولتا توس اكوڑ خكاري نا تکرا چیتا کلا راغی او تا کلا ندل تایی وایا سلور ورزی وشوی اوٹل کی اوسم شیزات سلور رزو نکرا چیکی استا دا ترول کور دلتا کی دی او تا پا ہوتل کی اوسیگی یو میسج کولم تاسو ما تا ضروری نگنل ریلیکس پا اوفیشل ٹرپ راغلیم اوفیشل ٹرپ نخپل بوس سر داستی شاپنگ کور والی استا دا اوفیشل ٹرپ برخا دا دا پبلک پلیس دے ساد تماشا جوڑولو ضرورت نشتا تماشا زا جوڑوم زما ایموشن سر لوبی کی اوویچ تماشا تا جوڑی شہزادہ سوشو پتا شہزادہ شماری او سورز یوشوی چی تا اوترور مالا ہورتا پٹرین کی رخصت کئی شہزادہ نمرا فاصلی زمن تر مینز سنگر آگئی ریلیکس اوکی او زبتا دیکیم تا تو زه بیا ټیکس بدرته وکم په آرام بدرته ووایم چې زه په کوم هوټل کې یم کومه کمره کې یم بیا به هلته ته راشي زه به درته هر څه ووایم اوکې یاشي Who is he? He is my cousin. Mama, which is Rutel Arasha? Okay, so why is your name? What is that? Please come in. Aap room service order kam sath par? Na. Hi zarurat nishta. Tasra yo so khabar ekum. ولی تا زمانه لری لری کی وای شیزا ولی وایا ساد ما تا خکاری چه منگل خپل ریلیشنشپ پا حقل بیاس سوچ کول پکار دے درشتی پا حقل سوچ پکار دے سو مطلب دستا دا خبری زما مطلب دے چه منگ دا رشتا دیر لری پوری نشو بوتلے پریکٹیکل لائف کی خلاتا تر اسا قدم نہ دیکھے او زب زد جون نہ دیر سگوارم ساتھ زما دیر خواہشاتی کم چی تا نشو پورا کولے سکا چی گورتا یو دیر آرڈنری شان جون دی رہے تاثر دا تگرا تک بس یا بائک دے خان نو پتا دا دولت نشو خطا شہزادہ دا منم چې اوس تا دا پارا پا لکون روپے نشم خرچ کولے تا
تاله برانډډ گیفتس نشم درکولې زستاره دی هوټل خرچه نشم افورد کولې خو خوش ازازه تاسره مینا کوم پلیز سما په خبر ځان پوي کا شزازه بډیر مهنت وکم ډیر مهنت وکم ستا هر یو ارمان به زه پوره کوم خو زما مینا دې سزونو سره متلی پلیز مال لږ وخره کې داسیز دستا په حقیقت پویا شا ټیک دا اوم دا خبره زما ستا ډیره بدی شي دلته په هر منټ کې ژوند بدلیږي د خلکو او ته خبر نه يم تا څومره وخت نه زه په دې وادو کې انخلول یم که په مینه خېټې ټکی دی نو خلک به اوږي نه مړکی دی زه تا څنګه پوهېږم ګوره دا فون ما دپاره یو ډېر عام سیز دی ساد خو دا ستا د دوه درو تنخواګانو برابر دی عمر زاهد مالا په پروموشن یو ګاډی راکړی او تا مالا یو د برت ډے گفت تم چې دا پینډنټ دی دې راکولو کې خبر نه د څو میاشتو سیونګس دې خرچ کړل څه د هر څه راکولی شي مالا اووایا راکا کمون یو سیکنډ ته زما مینه د هغه عمر زاهد دولت سره کمپیر کی او کوما زکه چې زه یو فیصلې ته رسیدل غواړم زه دا بل کیسز د دالو د وړو قیمتونو کې نه پریوزم زه داسې خپل ژوند نه تیروم ټیک ده څنګه فیصله شزا زه عمر زاهد پروپوز کړی یم او زکه زه دا انګیجمنټ ختمول غواړم تدا څنګه کولای شي په ویلو باندې رشته نه ختميږي شزا رشته سه سيزونونه دي چې کله د زلو غواړي استعمال کوي کله دی غواړي پرې دي پلیز دا سم کوم ما سره زه ستانه بغیر نشم پاتې کېده پلیز تاسو ډیره زیاته مینا کوم پلیز شزا سات پرېګ د زه هیڅ رشته نه ماتو جستا کزن يم هميشه بستا کزن يم خو کده مینې خبره ده نو اغه تک نستا کزن پری ستا چې څنګه مینه په کار ده هغه به تاله درکوي زما مطلب دی چې موږ دا رشته ډېر لرې پورې نشو بوتلې خو که د مینې خبره ده نو هغه تک نستا کزن پری ستا چې څنګه مینه په کار ده هغه به تاله درکوي زاهد پروپوز کړی یم او ځکه زه دا انګیجمنټ ختمول غواړم
ډېر سات په مینه خېټه ټکی ده نو خلک به اوګي نه مړکی ده عمر زاهد مالا په پروموشن یو ګاډه راکړه او تا مالا یو د برث ډے گیفت کوم چې دا پندنت ده ډیر اپولو کې خبر نه ده سو میاش تو سیونګ سي خرچ کړل ته زما مینا د هغه عمر زاهد دولت سره کمپیر کړ او کوما زکه چې زيو فیصله ته رسیدل غواړم نو داسې دی ولوک شي زه ولوک تا داسې ما سره سات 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 ورکو لوکا بچي ورکو لوکا یو خوشاله خبر دی د خوشاله خبر شيزا شیزا شیزا راغلی یاره نه څه چلو شو پتا شیزا خو لاهور کې ناسته را زه خو دې تپوس لا راغلی وم چې ته پرون ماښام کور ته راغلی یې او ور دې ځان پسې بند کړی دی روټه دې نه ده خوړلې دې خبرې کول له تاسو راغلی وای زه خو دې وینا له راغلی وم چې ډاکټر هارون تاله نوې ګاډی راوستې دی لاندې ولاړ دی داسې ګاډی دی چې پړکیږي سترګې برېښي واقعي چې ډاکټر هارون کنا ته زړه نه ډېر ښه او ریښتونی سړی دی هغوی تاله د جاب نه مخکې ګاډی رولېږلو شیزه یم چې وینې نو ډېره به خوشحاله شي شیزا سره د خوشحالېدو دپاره ډېر زیات سیزونه دي هغه خو زه لیونی وم بلکه ډیر کم کلمه چې دا هغه بدل شوی موډ او انداز باندې پوه نه شوم هغه زما ارزان شانت بایک عام شانت جاب او دا وډوکه شان کوراو پسو زرو پینډینګ باندې هړو پوه نه شو سه اهمیت نشته هیڅ انټرست نشته دا هغه پدې کې هغه د سیزونو را جمع کولو په لیونتوب کې زما مینه زما په مخ رو وشتله ستاسو تر منځ څه خبره شوې ده څه خبره ده سات ما ته وایا سات تا نه تپوس کوم مال جواب راکا زمون تر منځ هیڅ پاتې نشو هر څه ختم شو هیڅ نه دی پاتې هغه لاړ سمانه لاره جدا کی زما په جون کې به هغه اوس چرم واپس رانه شي دا دا انگیجمنت اخی مات کو ناغه په جون کې زما هیڅ اهمیت نشته هغه اوس بچرم واپس ناراضي زما جون تا او د ټولو الزام هغه په ما لګی چې زه ان پروفیشنل یم زه نان سیریس یم د هغه د پر ډیر زیات دولت نشم جمع کولې زګه هغه زمانه خو او زمانه مالدار سړی ځان د پاره وکتو نا داسې څنګه کیدی شیلا زما خورزاد هغه ما په خپل خوخه کړی دا هغه تعالی ته به ضرور په اورېدو کې غلط شوی او اورېدلې به مې غلط وي خو هغې ما ته زما په مخامخ دا هر څه وویل
او هغه په لاهور کې نه دوم په دې ښار کې ده هغه هم دلته کراچۍ کې هغه په هوټل کې ده د خپل بوس عمیر زاهد سره واده کولو والا ده اوس به هغه چېرم زما ژوند ته واپس نه راځي دوکه راکه هغې مال هغې زما د دومره مینې په ځای د بل چا دولت تاس راوکا او دا هر څه صرف هم ستاسو په وجه شوي دي تاسو که زوروار یې دا هر څه هم ستاسو په وجه شوي دي پر روټه کې ډېرې نخرې کوې اوخره خورم خو زه ما الزام لګې ته بل په چا الزام لګوم تاسو ته ښکارېدل چې شزا زما دپاره بیسټ ده همیشه به دای خبرې کولې یره دا خو له ساده وه نه علاوه تاسو ما د بل څه سوچ کولو موقع نه درکړې جینې که بابا ځکه هیڅ نشته سوچو پاغه ولې خپه دی گاڑی ورتا بلوشو نن دا خوشحالی هر وزلا مالم ندر آغلی آغوی خود پرون راسی خپل زان پا کمره که بند کرده ده کمره که بند ده اما تا چه ویلیم ندی ریحانه چرتا ده پا مامی بندی خود آغوسی کئی آغوی نا لاسه نشی که ده رسات پشن فرمان بردار از دوی پا مور غصه نشی کولی سو خوشتا تو ورشه وګوره چې څه خبره ده ورشه نیکه بابا که زه ورغم که نه نو مامی به ما ته غوسه شي زه درته وایم پري لاړه شه وګوره بچې چې څه خبره ده جی لا زر لاړه شه وګوره چې څه شوي دي زما د ژوند مقصد ختم شو ختم هیڅ پاتې نه شو زما ژوند کې هیڅ هم پاتې نه شو زما مینې زما په مخ باندې زما په مخ روویشته انګیجمنټ د هغې دپاره هیڅ اهمیت نه لري هیڅ معنی نه لري د هغې دپاره زما زړه مات شو غیز اگنور کولم او زما په وړاندې یو پردي سړی لا اهمیت ورکولو او دا خبره زه نشم برداشت کولی پوز بسوشی پا جڑا دا هر سستا دلا سخوشو سمر می پوی کڑی ویتا چی پری خجی نی دا پسر لاس کی دا دا رشتو پا پالنی او بمین پویگی پلاریم نشتا داغی دا کور خبر و پا کور پاتی شی او دا سبا پریشانی بم ختم شی خو تو خو اخپلی خورزی دیر نازی دی داغی پا تعلیم داغی پا کانفیدنس داغی پا ناست پاستی سړو سره قدم په قدم تلو باندې تا خو همدا خوبې په کار وې کنه نو دې کته اوس د دې خوبیانو انجام د یو رشتې هیڅ خیالونه ساتلو او په یو منټ کې کوې دن ماته کا څه په فرزانی باجی سره خبره کومه تاسې څنګه کې دی شیلا پټول غلدار کې به زما د زوی بې عزتی وشي چې شهزادجي نه دو لاړه کوې دنې ماته کا اوس که خبره مو کې نو څه فایده ریحانی ما کله هم خپل زوی په خفګان داسې نه و لیدلې په یو ورځ کې رنګ خراب شو نه په نوې ګاډي ملاوېدو خوشحاله نه په جاب خوشحاله هغه صرف په یو خبره خفه دی چې شیز غر جیک کو بجاحت ما معاف کا کنا ما د بدې سوچ خو نه کړې ما ته څه پته وه چې شیزا به دومره خود غرضه شي چې تکلولو مینه به په منټونو کې ختمه کی ستا مافی د سات د زړه زخمونه خو نشي جوړولې او نه تیر شوی وخت واپس راوستی شي Thank you.
ته صفائی کوم ساسو د کمرې د پرون نه تاسو خپل دروازه بند کړې وا او اسی هم تاسو چادر ته ویل دلته کې دراتلو چادر ته ویلو ساد او د پری واده صرف ستاسو ارمان نه زما خپلم د ارمان دی زومنن صبر غواړم ور سره خبر کوم داغه خوشاله لکه هر سکولی زبو کما نو بس ٹھیک ده ته د پری لا سما د زوی پلاس کې ورکا ساسو ډیر شوق ده کنه زما د ودولو او که زما واده خو سبد سات رور سره واده نه کوما the me